بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استاذ مرغلي فرحات رضا په یو نیک پرونه کې ستاسو سره مرغلی شوم. په دې سیټ باندې تاسو یوه ویډیو وکتله. ډېره سبق آموز ویډیو ده. تاسو یې خامخا د خپلو ملګرو سره د برت په نیت باندې خامخا شریکه کوئ. د ثواب په نیت هم تاسو دا ویډیو مخې ته شریکه کوئ. هسې تاسو دا ماشوم وینئ چې د ده سره سترګې نشته، غوږونه ورسره شته، اورېدی شي، بیا ورسره زبان هم داسې کمزوری دی چې پوره د ویلو توان هم نه لري. خو د ده دې صورت ته چې د قرآن حکیم دا صورت دا ولولي او پړاووي وهي، زه حق حیران شوم. د دې حواس ته زه ډېر حق حیران شوم. چینی نیا نکتلی شي او بیا هم زمونږه د قرآن سره زیت مینه محبت ساتي. خو بیا مونږ په دې خپله ځان کې سوچ وکړو، په خپل ګریوان کې سوچ وکړو. زمونږ سره سترګې هم شته دی او زبان هم راسه شته دی او مونږه قرآن ویلی وي، خو مونږه کوم ځیلی ښیي، مونږه بیا هغه په تاخ کې اخیستی وي. خو دا زمونږه دنیایي ګټه نه ده چې مونږ قرآن ولو. دا زمونږه آخرتي د آخرت دپاره یوه ګټه ده. دا زمونږ دپاره د قبر دپاره یوه ګټه ده. د قیامت د ورځې دپاره زمونږه یوه ګټه ده. څوک چې قرآن ته زیات ګوري، هسې مونږ نن سبا ډېر ټچ موبایل ته هم ګورو. ګورو ته که نه، تاسو ټول ګورئ، ما زه هم ګورم. مونږ ټچ موبایل ته زیات ګورو، خو هغه زمونږ نظر د دې منځه ختموي، د سترګو نظر هم برباد کوي، د سترګو نظر هم ختموي. خو تاسو چېرته په دغه سترګو باندې قرآن ته وکتلې، نیسکله به ستا همیشه همیشه دپاره د تر مرګه پورې نظر ختم نه شي. تر مرګه پورې به ستا نظر چې کومه دی، قایم او دایم یو جاري به وي. دا به هیڅکله ستا د سترګو نه ختم نه کړی شي. اوس ما پر هات رضا ترا کړی. یو نه خبرونه پوری اجازه. السلام علیکم.